Asha, Asha. دي ما سرا سر چرگانم دي چرگانم دي سرا مشينانم دي سرا مشينانو کي من ديك دما مشينانو خا يا دا غيغا مشينانو غان دي چي عام نور سرا ملاو سلا وزه دا ترمانو تي دي وخت کي مدان کي موجود دا قادر چي او کدي قادر دل دل لگیا دي دي کارغان بي نو تاسو رم قادر مطالب کو دي کارغان ولولي ابو تاسو دې شعر کې چې به ولې کارغان دي او څه مقصد د باره ودی نو دا مقصد نیک دی کنه ښکاری دی نو دا اوس ګورو کړي قادر چې دی کارغو وشته اوس ګورو واقعي چې دا قادر چې دا پرشتا کارغو وشته کنه لاغو دا اوس ګورو چې دا واقعي او هغه قادر وای دا کار راواله ته خو واکي خو ششناک سړی او ګور یار وای قادر د ګران دي سره هغه ته مامو شته موږ سامي ته وای دا خو دا هغه دا وګ وای کارګه دي په نوم دې کوم ښه قادر خان موږ ته دا وای چې کارګه ته څه مقصد د بولې آیا دې ستا سي دا کوي دا دا دی بنگله کې دا چرګان دي دا چرګان به چی دي راځه ښه تر کا تر به چی دي وسره دي ښه نو دا چې زه کړه د پنجره نه راکړو کوم نه راځو نو بس دا راغوټه کی ښه نو بس یو بس یې رانه وړي وړي ښه ا تی ترانو به چی دی ته چېګه کړه نه تی ترانو ښه پنجره کې به چی بن کړی جامه راکړو کړه ښه به چی ما ټول ښه نو اوس په دې کادر خان سونه کارغان وشتي دي یاره تقریبا نه او 35 36 په برابر کړی 35 برابر او دی او د چرګانو په چوډیو نور تا کم دلته تارانو الله سي انا وړي او د مرغابو اکثر تداونو کې مرغابو تا کې کی دم ها ها نو بس هغه چې کړه کتره کتره بچي سره روزي ها هغه مرانه ټورو تخته دي ها ها نو دا اوس تا دی بل دا کم ټوبک چریز ټوبک دا راغلی ها ها نو تا مکم سه دا کړه دې ششناک په کنه دا وې تا په یو ششناک هم زه یې مې انو ښکاری ما خو مې انو ښکاری ها ها اوس وبله تا وې چې دوه کم سلیخ تا وشتي ها وا کی دا قادر خان دی او یقینا زنګ مخ کې دا یو کارګ چې دا وشته او دې چېرې ما اوس وبله په درو ده کې دوه کم سلیخ کارغان چې دا کړی یو یقینا د جذبه جا نه کړه دې چې چونکی کارغان راځي را غټکیږي د چرګانو بشوړي د تاسو وینې دلته اعلی نسل ځل د چره کم نور داسې مختلف چرن پرندې چې هغه دې ساتلې دي او کارغان راځي او د دې بچي چته نو یقینا د دې نسل ختمي نو بس قادر چې د تاسوشناک دی او د خدمات هغه شوي دي نو قادر چې د تاسو هغه په لاس کې دا کارغې ونه او ورسره چې چریز ټوپک هم دی نو د مقصد چې انیک دی او د تقریبا د ماشي څنګه د کوم سلویخ کارغان دی شنو کادر سپوري شند دی دین په سو کارغان نور راضي کرا د کوم شوی د ډیر غي تک وی ختم کو زاس ډیر ناراضي خل ناراضي ښه یری ګو سو ښه وحال حال بیا هم چې راشي لا ناس نشي او درس مته په تکړی لاندې نه ها یقینا ګور دا چې کارغان په کار شي دلته ندی خدا غیم سم مجبور شته چې دلته چونکی قادر وته ټوپک نه کړی نو دوی بیچارا کم راضی مخکې بډر راتل ډیر را چپ کېدل په بچو باندې دا تاسو ته خیم دا دلته چې ادم یو مشر دی او دوست هغه دا دغه ډول کړی دی دا دلته کم کم مرغه تا ساتلی قادر خان سورحات دی را سره او ساوسان دی را سره ما سره اصل چرګانم دی تور چرګان هم دی را سره مشینان هم دی را سره مشینانو کې منډ اکدم مشینان ښه یا دا غیغا مشینانو غانډ چې دی عام دی نور سره ملاو ښه ښه هم سره مرګ لري کوم دای په ذریعہ باندې غو بشي جا را غټي جو برابرې ښه ښه الحمدلله تعالی سره تعالی اون کې او ښه مشینان پراته ښه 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 دې مشینان دی را کې تر مور واغ دی ښه ښه هغه دی ټک شو ښه تر مور واغ دی ښه تر مور هم دی درته دی را سره ښه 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 تر مور هم تاسو ته یو چر دلته قادر موږ ته خی چې دلته د شو تر مور انډه دی او دا غي بیا دلته
نسل هغه پروان چړاویږي نو قادر سره موږ سوچ دي موږ شترمور دلته انډه خو دا د نشر آواز دی دا یقینا دا سرګان دی پکې دا اوس دا دا کوم دا څنګه خدا کول خا خا دې ګلانګل شو راشه منو خا اکثر په یو بل سره اکثر دا چرګي پټي دی را خا یا دا یو بل سره څه وی پریدان څه وی پریدان دا پریدان مې یو بل سره اکثر دان دې نه پریدان خا خا دا ګلانګل چرګي دا موږ تاسو ته ګلانګل چرګي او دا چې کوم دغه دی یاره دا ټول چرګان دا ها دا ټول خدای ماشینان دا پکې نه وي نسل والا خدای سن دا ماشینان چرګان یو ور دي دا هغه دی اشتهلی والی خو اشتهلی والی ها دا بس چې کوم دې زمون نسل نه دی ها دا د ماشینان خدای ماشینان دي ها دا ماشینان دي دا اور دا اوس دا کوي نو کادره ته چې دا دی سی هغه ټول کوټ ټول کنه سی روان دوستان له کوم ورګه یار جی دا اوس الحمدلله اوس خدای دا ډیر ډیر لکاله ها ګرلا ها ډیر ډیر لکاله می شکر دې دې سره تیر شو ها دې الحمدلله ها اعتماد بیا خدا خو دا تا ټاپک نه راخی ها نه نه دا خو بلا شي هم چې اگې باچی کنه نه دې ګرمي خیر اوس دې استعمال ډیر کمی خو په خنه کې ها ټول تا ویلې لکه سیبان سی دي لکه موږ د دې مزدورانی بزرګونو مزدورانی سره ټول الله تعالی خپل خپل دې باندې دې ورکیا او دې زمونږ مزدورانی زمونږ مزدورانی ماشاءالله ماشاءالله دا خدا دا ماشین دا ماشین کنه دا دا ماشین خدا ماشین دا ماشین بچی دې چرګانو وره نه شو ها خدا په ګهر خدا د نچ لواز دا او ها دا د په واز راځي او شاباس اوکا قادر اواز یو بیر بیا کدا اچوالا نامړه راشه براشه ګور د ګور شي واکه د په واز راځي راشه او اوکی نه راشه براشه بالا راشه شاباس راشد وانا دا پارامي ذات والے دي دي کې بیا موږ سره خپل ملکي زنګري ذات والے مړه سره پښتو خدا ماشاءالله خدا او دا وړل خپل وړل خستا جوړا ټول زناور را سره ماشاءالله دل ته خلک خدا دي ماشاءالله خ خ خ خوشاله دي ختمانه خ خ خ ګور اړه مهرباني قادر خان مشکور استاد الله پاک دې ټولو امداد کی او الله پاک دې ټولو مطلب الله پاک دې دی اجر درګي دې کښې ته بے زبان شي بے زبان شي دا او لکه موږ دا نه غواړو چې دا کارغان دې دغه کې خوشي کم سي او سیستا ضرر رسي نه وځي بالکل ها لکه مثال په تور سام دې ها سام درون دې خو چې سره تنه وي سبوت نه وي ها بالکل او چې لکه ضرر ته تر سي نه ولجا به ها بالکل صحیح ده بالکل دا د سوچ کې ډېر مهرباني قادر استاد مشکور شه تر ټیم راکو اسلام آباد راکو استاد کم خصمانه کې کم
چرګانو د باغ یا د کم جنور نیشن د غریب دا تاسو چې دې دا حلال دي حلال کارغه چې دې مردار دي بالکل نو دا مردار شیز بدون پرورش نه کې څونه دا حلال بالکل الله ډېر مهرباني مشکور دا قادر خان او یقینا دا یو جرمنه کوم چې موږ ټیم راکو موږ سره د خپل فارمیشن شریک کړو او د دې د ما هدا ترمانو تی دا ورکې جات الله پامان.